samo jest. دا کم احساس پروگرام جو خان صاحب سٹارٹ کرو خان صاحب یو ارمانو من خدا اسی مور کہو با بس دا یو ایکسیڈنٹ یو اخرا گئے یو حالات رالو دا اغ غریب خلق تے چدلا دی طبقے نا ډیر زیاده جزانان دي ډیر زیات غریبانان دي سکونډ دي سيټ ایمانان دي سا گاډي والے دي سر اړي والے دي ان شاء الله تعالی دا سکم یو لاک کسان زم په سواد کی دي او دا زم ټول ملکن ډیویژن کې ټول ضلع په ار ضلع کې بدر کې په بونیر کې په چترال کې اے ٹو زیڈ سم زم ملکن ډیویژن کې سم ضلع دي ټول کا پروگرام سٹارټ ته کې په کیس کې سٹارټ ته په ټول ملک دنه نه سٹارټ ته دا ان شاء الله تعالی شپه ګورځي به دا به سټیپ بای سټیپ باندې به یو ورځ منن یو کونسل والے سبا بلی بلی خو نن زما چې څومره ماته چې دې سټاپ خبر وکړه د بعضې زما د خویاندو ته زما د میانو ته یو پرابلم دی چې دا ګوته هغو نه رالي نو ځکه نه رالي چې هغو دا ګوته لږ چاودلي نو دا د مهرباني وکړي چې په ګرمو اوبو باندې د مزدار ښکلي ښوینځي او بیا دې مطلب دی چې په اسلینو باندې په هر څه شي باندې غوړه کړي چې دا ګوته صفا شي دا چاودونه مودون لاړ شي نو بیا به هغه راشي هغه ګوته به ولګي نو د هغې نه بعد به انشاءالله تعالی د هغو ډیټا کولو شي چې کله ډیټا نه کولوېږي دو پیسې نه شي ورکولی دا یو شفاف پروګرام دی دا یو دل انصاف پروگرام دے نو مہربانی ہو کہ چا بدی کی توار مخ تا کوئی دغه گوتا وینځي خکولی په گرمو باندې شپې غړه کوي سباله براش ان شاء الله تعالی دا کم دن نری نری رګونه چي دا به ان شاء الله خپل کار شروع کی بیا باندې ټکولو شي دا نه بعد د 12000 روپے ورکی بس دا زم پروگرام دے ان شاء الله بری بس بل سٹپوم دے بای بس بل سٹپوم دے د خپل قوم سره په مشکل حالات کې زمنګ عمران خان زمنګ وزیر اعلی زمنګ وزیر اعلی ټیم د عمران خان ټیم زمنګ څومره خلک چې دي دا سیاست وخت نه دی دا د عبادت وخت دی دا د الله د رضا کې دوه وخت دی چرته موږ سیاست نه کوو الله گوا کوو چې سیاست په دې ټیم کې زمنګ هیڅ سوچ نشته موږ الحمدلله تیر شه چې نه ور موږ سوچ نه کوو موږ انساني خدمت کړی دی د انساني خدمت موږ الله سیله راکړ بیا دغه شان خو ستا سخت دا موږ سپ او سپ انساني خدمت کوو څوک چې غلط پېمي کوي دا غو خپل سوچ دی دا غو خپل نیت دی زمنګ دا ایمان دی چې موږ د انسانیت سوچ وکړو د خاورې سوچو کو د عوامو سوچو کو د قوم سوچو کو ان شاء الله دیس از چرته بس خبر نه وړه کی دومره سر زره غون دکم سره نه ولې نه په ذهن کې سوکرا ولې چیر مونږ به دا سې کارو کو چیر مونږ به پوهه وبین صاحب مو چې چرته هم دیس نه کی ان شاء الله هدل به کی انصاف به کی الله په هدل په انصاف خوشاله کی زکه چې کم مشرانو هدل او انصاف نه کړنو الله په تبا برباد کړي او عزت او ذلت الله اور کوي الله نسیو ایس سوک نشي اور کوله اپ سې اور کړ پرې رړبانی اور کوي چې رړ دې خپل قوم ته صفائی خپل ملک ته صفائی کرپشن نه کې ظلم نه کې زیاتې نه کې دولم بری نه کې نو الله پاک چرتم دې انسان سره ظلم نه کوي هر انسان ظلم خپل عمل لري چې په خله یوي پړه بلي نو زمو په خل هغه بیا خامل نه تغه کیږي هغه تبا برباد کیږي ان شاء الله تعالی موږ خپل قوم سره د خپل عوام سره په سخته کې سي ولاړ یو لکه څنګه چې خپل ځان د خپل بدن سره ولاړ دا زمو ان شاء الله عاد دي او ان شاء الله اراده ده ټول ټیم د عمران خان چې څومره کلاړیان دي او زمو د الله د عوامو نه امید دي چې ان شاء الله تعالی راپاسي دا وخت دی دا سخت وخت دی تکلیف وخت دی انساني خدمت وکړي په انسان باندې رحم وکړي ځکه چې په انسان باندې رحم کول چې په ځان رحم کول دي چې کله په ځمکه ولا رحم وشي په انسانيت رحم وشي الله پاک د اسمان نه رحم په دې انسانانو په دې ځمکه په دې خلکو په دې کائناتو باندې راولي زه خپل عوامو ته یو ریکوست کوم چې ان شاء الله تعالی په دې کې یو کس نه پاتې کیږي دا یاد ساتي دا که شپږ ورځې کې ختم نشو موږ بوله نور ورځې مورکو خو مهرباني وکړئ د یو بل نه په فاصله کې کې نه د یو بل سره ډیر زیاته غن م جوړوي مله او سره کوي خپل حفاظت کوي د بل حفاظت کوي نو زما په خیال چې ان شاء الله تعالی یو کس پم د دې پروګرام نه مارو مګي دا سمره نمونه چې د چا ريجستره دي دا به ان شاء الله تعالی موږ سو پسو کو بیا ود علي اغینا کار سمره 15 ورځې بلی کې شپږ ورځې بلی کې که دې د سیو کې دیم چې سیو ورځې بو کو سو به ان شاء الله مارو مبر دې نه نزي مهرباني وکړه خپل اړتیا ډیر زیات زوی شکریا.